سلامونه قدرمنو لیدونکو، خدای که چې هر چیرته یې خوشحاله، آرامه او یو ګلورین ژوند ولرئ. تازه غزل مې لیکلی دی او غواړم تاسو سره یې شریک کړم. زما غزل چې تاسو واورېده، که خوښ مو شو راته کمنټونه ولیکئ. د تاسو په کمنټونو باندې زه انرژي اخلم چې دې لپاره راتلونکي کې نورم شاعري وکړم، که څه هم زه خو شاعره نه یم، خو کله کله مې شعر ته زړه تخنیږي چې زه کله ګورم عامر دومره ښه شاعري کوي، نو بس زه هم قلم راواخلم یو څه تورې لیکم. نو ګوډې ماتې نه وایم، خو تورې لیکم. نو نوی غزل داسې پیلیږي: د لونګو خوشبویي د جانان غېږه، د لونګو خوشبویي د جانان غېږه، ما یو بل جهان ته وړي د جانان غېږه. د هغه په نصیب ډېرې شوګیرې، د هغه په نصیب ډېرې شوګیرې، او زما د مجبوري د جانان غېږه. زه به نه غواړم سره او سپین له خدایه، زه به نه غواړم سره او سپین له خدایه، زه به غواړم سمدستي د جانان غېږه. دنیا لویه، خلک ډېر، خبرې ډېرې، دنیا لویه، خلک ډېر، خبرې ډېرې، زما ټوله پاچاهي د جانان غېږه. هو منم د وخت څپېړې ښې درنې، هو منم د وخت څپېړې ښې درنې، خو سکون تل رسوي د جانان غېږه. خدای دې دا اسره ترې نه لرې کوي، خدای دې دا اسره ترې نه لرې کوي، د سبا ټوله هستي د جانان غېږه. د لونګو خوشبویي د جانان غېږه، ما یو بل جهان ته وړي د جانان غېږه.